السلام علیکم ملګرو. الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو نوی ویډیو کې موږ تاسو دا درزګو تاسو څنګه کولی شئ خپل د ایډي نوم ساده نوم تاسو هغه یو سټایلي نوم ته بدل کړئ، یعنې خپل ایډي ته تاسو سټایلي نوم اضافه کړئ. تاسو کوم نوم چې دا ساده نوم وي هغه ته موږ دغه څنګه کولی شو دغه نوم موږ سټایلي کړو. دوستانو نور هر څه په ویډیو کې ګورو. د ویډیو چې څخه مخکې دوستانو زما تاسو غوښتنه ده که چیرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو خامخا له نورو سره هم شریک کړئ. راځئ دوستانو چې په ویډیو باندې شروع کړو. تاسو لومړی راشئ دوستانو یو اپلیکیشن تاسو به له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. دغه اپلیکیشن نوم دی تاسو یو ځل پلی سټور ته لاړ شئ، تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ FB stylish name maker. تاسو دا چې کله ولیکئ تاسو ته به یو اپلیکیشن راشي. د یو اپلیکیشن دا چې څنګه کولی شو موږ سټایلي نوم اضافه کړو. نو دلته لږ انټرنیټ ضعیفه دی. ګورئ دغه اپلیکیشن د FB stylish name maker. دغه اپلیکیشن تاسو له دې څخه انسټال کړئ. دغه ما ته الریډي انسټال کړی، تاسو به هم دا له دې څخه انسټال کړم چې انسټال کړو دا به تاسو لومړی اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړو او د به دې څخه الو کړل، راشئ ګورئ دلته موږ ته څلور اپشن راکړي. تاسو به د لومړني اپشن باندې FB stylish name maker تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو به تاسو راشئ لومړنی سر کې به دغلته تاسو د سرچ کې خپل نوم ولیکئ. دلته به تاسو نوم یو ځل ولیکئ. زه راځم دلته یو نوم اوس ورته لیکم. ګورئ زه ورته په سرچ کې لیکم. دلته ما اوس د فریدون په نوم ایډي دلته خلاصه کړې ده، فریدون خان دولتزی. چې کله هم دلته دا نوم دلته ولیکل تاسو راشئ کنورټ ټیکسټ دلته لیکلي، تاسو په دې باندې کلیک کړئ. دلته ګورئ دوستانو موږ سره لاندې دغه د نومونه راغلل. دا به اوس تاسو له دې څخه یو ځل کاپي کړئ. تاسو دلته کوم نوم غواړئ هماغه نوم غوره کړئ. زه راځم دغه پنځم نوم دا ما له دې څخه کاپي کړو. چې کله هم کاپي کړو دلته به اوکې کړئ او تاسو به له دې څخه بیرته بیک شئ. چې کله بیک شئ به راشئ تاسو زه راغلم دلته، تاسو به راشئ اوس دلته یو ځل خپل ګوګل کروم ته که هر ویبسایټ وي تاسو دا نه دلته راغلم په سرچ کې تاسو ورته ولیکئ m.facebook.com. او دا به تاسو سرچ کړئ. چې کله دلته به تاسو لومړی د براوزر څخه خپل ایډي ته لاګین شئ. ګورئ دلته ما یو بل ایډي خلاص کړی. زه راځم دغه کوم ایډي نوم غواړم هغه تبدیل کړم، هغه ایډي به زه لاګین کړم. تاسو ګورئ دغه ایډي ته زه غواړم دې نوم سټایلي کړم. یو ځل به تاسو دغه ایډي دلته شو کړم د دې نوم هم. زه راځم دغه یو ځل به تاسو ته د دې نوم در وښیم چې دا څنګه نوم دی اوس موږ څنګه تغییروو. دلته ګورئ دوستانو فریدون خان دولتزی دغه نوم تاسو ته ښکاري. دې تبدیلولو لپاره تاسو راشئ دلته یو ځل اوس دلته به راشئ یو ځل زه د دې ژبه هم بدلوم. هلته به ژبې ته راشم دلته لیکلي دي او دا به چینج کړم انګلیسي ته. انګلیش US ورته انتخابوم او بیا راځم دلته به تاسو راشئ د درې لاینه څخه تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته ګورئ موږ سره صفحه خلاص شوه. تاسو راشئ دلته لیکلي دي سیټینګ ان پریویس، تاسو بیا په دې باندې کلیک وکړئ. کله هم په سیټینګ ان پریویس باندې کلیک وکړئ بیا تاسو راشئ دلته لیکلي سیټینګس، تاسو بیا په سیټینګس باندې کلیک وکړئ او بیا تاسو راشئ دلته لیکلي دي پرسنل انفارمیشن دغه لومړنی اپشن تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم په دې باندې کلیک وکړو بیا لیکلي دلته ګورئ لومړنی اپشن دی نیم، تاسو په دې نیم باندې کلیک وکړئ. چې کله هم په نیم باندې کلیک وکړو او تاسو به دلته راشئ لومړني سر کې دغه نوم به له دې څخه پاک کړئ او هغه نوم چې تاسو کاپي کړی به تاسو پیسټ کړئ. ګورئ یو ځل راځم دغه نوم یو ځل بیا کاپي کوم. ګورئ دلته ما د دې کاپي واخیستل. دلته راځم یو ځل ګورئ دا ما پیسټ کړو دا ایسته کوم دې څخه او بیا به تاسو راشئ یوازې اوس تاسو دا فریدون پرېږدئ. فریدون دلته یو ځل زه بیا راځم دا پیسټ کوم.
بیا ورپسې دلته راځم یو ځل بیا دا پیسټ کوم. ګورې په دویم آپشن کې دلته مونږ پرېږدو فریدون فاس ولیکل لاندې لیکو خان، دلته به دا خان پرېږدو او بیا په درېیم نوم بیا دا دلته ځای څخه کلیر کوم او دلته یو ځل چې کاپي کړی یم دلته به دولتځای اوس پرېږدمه. ګورئ زه راځم دا مې پیسټ کړو دلته او له دې څخه راځم دا هم پاکوم. ګورئ دلته دا ما ولیکه فریدون خان دولتځای، دا مې چې کله ولیکم دا به تاسو راشئ دا په ریویو چینج باندې کلیک وکړئ. ګورئ دلته راشئ موږ ته پاش اپشن راکړئ فریدون دولتځای خان فریدون دولتځای فریدون او که فریدون خان دولتځای. زه راځم دا درېیم اپشن دا ورته ما کلیک کړو سلیکټ مې کړو او دلته اوس تاسو راغلل ټو سیف دس سیټینګ پلیز انټر یور فیسبوک پاسورډ. که غواړئ دغه سټرینګ تاسو سیف کړئ تاسو د خپل د فیسبوک پاسورډ داخل کړئ. زه راځم یو ځل خپل فیسبوک پاسورډ داخلوم. ما خپل پاسورډ داخل کړل راځم په دې سیف چینج باندې کلیک کوم. ګورئ تاسو ګورئ دغه ما سره دا سیف شو. اوس راځم یو ځل تاسو د فیسبوک څخه دغه ښیم. ګورئ زه راغلم فیسبوک داخل شوم او دلته راځم ایډي ته. ګورئ تاسو ګورئ دوستانو دغه نوم دی چې موږ سره اوس دغه تاسو ګورئ چې نوم موږ سره سټایلي شو، دغه نوم موږ سره اضافه شو. تاسو کولی شئ دغه دوستانو په ډېره اسانۍ سره خپل نوم سټایلي کړئ. دغه که چېرې تاسو دغه اپلیکیشن نشئ پیدا کولی زه به دغه د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو دغه لینک درکړم، تاسو هغه هم ډېره په اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. مننه دوستانو چې ویډیو مې راسره ښه وکتله. که چېرې مو زموږ ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او خامخا مو له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. وسلام.